زتاستہ ہدایت ٹی وی اسلام آباد نا دی برنامی پختو ٹاک ٹائم تا ہر کلے وائم تاستا زمانوں سے فراز ہے اور دا پروگرام سے دے دی کی بمو دا قبائل و سیمو حوالے سے کم مسائل دی روزگار دے سیاحتی ایشوز دی اور پختو ادب باندھے نن مسرا گران مرگر ڈاکٹر حسن گل عشرت مسرا دے ڈاکٹر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام کلے وایو دی پروگرام کی ڈیرا مہربانی تھینک یو دا پروگرام بمو توری لہجے کے بم کو اور مقصد دار اس دا کم یوسف زئی لہجے نہ علاوہ نور کم لہجے دی دایا پروموٹ شی اور خالق کو دیسا خلق کو دا معرفی ہو ڈاکٹر صاحب لگ تعارف وہ کم تو ڈاکٹر صاحب ماشاء اللہ سینیٹ آف پاکستان کے ڈائریکٹر تھے اور دی اخبلا پی ایچ ڈی پختو رسائی ادب مقالے حوالے سے کڑی ہے اور مختلف ڈاکٹر صاحب مقالے سے دی آغا بین الاقوامی کی میگزین کی چھاپشی بھی دی اور ڈاکٹر صاحب مونگا نن پروگرام دے دائمو نن پروگرام ٹاپک پر پختو مرسائی لازمی خبر ہے دائیو ڈی ڈیٹیل ٹاپک تے اور مونگ کوشش کو سدائیو ہوا تو پروگرام یہ سلسلہ وچ لوگ انشاءاللہ سنت حد تور سو نن ڈاکٹر صاحب اول سوال تو سنا دار اس دا پختو مرسائی حوالے سے مرسایا متوس مرسایا سوی بیا بس تو سب گزارش قوم سے لگ متسو شیرو نا پیش کوئی سما کا مجھ کم ناظرین دیا وہی وقت سی دا ووری مسیحات سے بھی تھینک یو ویری مچ سفرز بھائی ڈیرا مولانا قوم بسم اللہ الرحمن الرحیم مرسیا یدس سے شعر ہے یدس سے نظم چاغ کے د کم مڑ بھی یا غ خوبے بیان کړل شي اغه نه دوک او د غم اظهار وکړل شي دغه مرسیا ای لفظ مرسیا د عربی لفظ ته رسانه وتلې ده رسا مطلب دا ده چې په مړ باندې ژړل مړی باندې ژړل فارسی کې وتا ګریا بر مرده څه مړ شي هغه باندې ګریا وکړي هغه توصیف شي هغه خوبے بیان شي دغه مرسیا ای انګریزي کې یو ٹکے وہ تو استعمال کی ایلیجی ایلیجی کم ٹکے دے دو یونانی ٹکے دے اگر یونانی ٹکی بتا ایلیجی آئی نظم موت سو کم آغا شاعری آغا نظم چا آغا مارک باندھی وشی نو بیسیکلی کم مڑے شوشی یا کم توصیف وشی دا مرسیا دے اور ڈاکٹر صاحب دیکھیے تو سمتا کچھ شیرونا سو پیش کوئی مرسیا سوی لکھا کدھر شیزنا ناظرین دسی بھی سگا اول کلا مرسیا نے بھی اڑ دلی یا اول سا معرفی نے بھی بالکل چنگی لکھا مو خبر ہوگا دے مرسیا آغا نظم چاہ کے دے مارگ ذکر وشی چونکہ مو مرسی دعا دی یو اصطلاحی معنی دے و ادبی معنی دے ادبی معنی کہ کم وچ ذکر وکو چپ مارک باندې کم نظم ویل شی اگر کی توصیف و تعریف وشی غم اظہار وشی دا مرسیا دے اصطلاحی معنی کہ نن سبا اس سوائے دینا سے آغا واضح شی چھ داد مرسیا دے مو چو پر لکھو نو ہر مرسیا مو دی کربلا وکی سلسلے کی کم نظم لکھ لیشی اغت مرسی آئیو دا نن سبا اصطلاحی معنی کہ بل چوک اس کا خبر ہوا کہ مرسی نخال کو ذہن کی فوری طور پر دی کربلا مرسی آ رسی نو دی وجہ نب زد مرسی دی کربلا چو شور توشتا پیش کم د ظلم تو رشپے کے پاسمان د کربلا د ظلم تو رشپے کے پاسمان د کربلا خکارا لکا دستورو شہیدان د کربلا حسین د حق نشان دے دا ثابتہ تر ابد شوا حسین د حق نشان دے دا ثابتہ تر ابد شوا د حق و باطل جنگ وو په میدان د کربلا او سرونه قربان کرل په حسین خورستا نشول
سرونه قربان کړل په حسین خورست نشول محکم لکه د غرو المحکم لکه د غره وفاداران د کربلا او نو بدر کې رسول سره نو صفین کې و علی سره نو بدر کې علی سره نو بدر کې رسول سره نو صفین کې و علی سره چې ولکه حسین سره یاران د کربلا دا څومره څنګه دلی ده چې هیڅوک پر رحم نکړي دا څومره څنګه دلی ده چې هیڅوک پر رحم نکړي درې ورځې تش نلب دی ماشومان د کربلا درې ورځې تش نلب دی ماشومان د کربلا اور پیغام د حسین هیچا ته نو رسیدلې حسین خو پیغام د حسین هیچا ته نو رسیدلې کنه و خور زینب سارا کاروان د کربلا او په ذکر د حسین مې همیشا جب جاری کړې په ذکر د حسین مې همیشا جب جاری کړې عشرت خدای حساب کړې سنخوان د کربلا دا مو مرسی باندې غلی کلی و ما سیم لیکلی و نو یغه مو کتاب اوس اوس چاپ شوی دی بلکې اول ور د سزدا ملګرو ته میډ ته خیم دا د عشرت لټون په نمې دی اور دا اوس د اختر نه پاس چاپ شو اور د پښتو کتاب دی ډاکټر صاحب اوس دا راته وایو چې دا یاس دی دا پښتو ادب کې صنف دی که موضوع دی دینی تاسو سرفراز بھائی پښتو ادب کې نثر دی که نظم دی دا عنوانات لري صنف اور موضوع صنف لکه څنګه غنه د خپل نامې نه پاتې لګیږي صنف قسم یو طرز ادا دغته صنف یی یو موضوع دی موضوع یوه مخصوص یوه ټاپک نه یوه موضوع باندې مواد موڅ پیش کوو هغه ښه وي هغه بد وي هغه لینتی وي هغه وړوکی وي هغه ته موضوع یی صنف د پښتو ادب حوالې څخه که زه خبر وکړم نثر کې کوم اصناف دي هغه لکه افسانه دی ناول دی اور ډرامه دی دا د نثر اصناف دي انشائیه دی که نظم حوالې څخه موږ خبر وکړو نو نظم کې کوم اصناف دي چاربیته دی ټپا دی سندره دی نیمکی دی ربعی دی کتا دی دا اصناف دي موضوع یوه خاص موضوع باندې څه ته خبرې کوي ونې لیکې هغه آواز صورت کې وي تحریر صورت کې وي دا موضوع وي نو څو پورې د کوم ستا کوشن وکړو ډېر ښکلی کوشن ده وکړو څه دا موضوع دی که صنف دی نو که موږ پښتو ادب ته راشو پښتو ادب هر صنف کې دی لکه مو نمې واخیستې ټپې کې مرثیه شته چربیتې کې مرثیه شته ربعی کې مرثیه شته د مرثیې خپل اصناف دي هیتونه دي چې هغه یې موږ کرمې اولې سا لکه سندره دی گفتار دے ربعی دے مو اکثر کل متام خاتم شی مو ذکر توی سی با نوحا ویا کل مانس کی توی سی متوا سندر ویا متوا ربعی ویا نو اغا خپل اصناف تی نو ایما پزین که مرسیا ایوا موضوع دے دی مرسیا موضوع چون که غم دے اغا غم بیا چون که ما تا مخ کی خبرو که استلاحی معنی که آغا شعری چې هغه د امام حسین واقع کربلا حوالې سه هغه عوامل هغه کردار هغه واقعاتو حوالې سه کومه موږ نظم ولیکو هغه ته مو ویو چې د مرثیا دی نو زه خپله چونکې مختلفو اصنافو کې د مرثیې ذکر شته هر شو مرثیا هر شو خپل صنف کې لیکلی دی یو بل یو شاید سلام موسوت یو نن سبا ډیر خالق لیکي نو دا زه خپله غنم چې مرثیا د واقع کربلا موضوع مرثیه کې بیان شوی دی نو دا موضوع دی دا صنف نه دی ډاکټر صاحب دا راته وایي چې مرثیه څه دی څومره قدیمه دی لکه دا کله نه دی اور بالکل ډېر ښه کوشچن دی مرثیه ګران کتونکو دا زندګۍ شعر ته د کوم شاعری دی د زندګۍ هغه بیان کوي زه سورې مو زندګۍ دی زندګۍ په باره کې شعر دا شاعری دی
مرسیہ مو زندگی بیان کو ای دو قسم تا جذبات مو بیان کو مخبل جذبات یا خوشحالی بیان کو یا غم بیان کو چې کله مو غم بیان کو بیا مو مرسیہ قدمات تا زر رسیدای شو اغا څنګه چې د غم بیان مو شروع کو زندگی کله نه شروع شوی دی غمونه وسره شروع شوی دی ای دی غلط مثال دی دی ډیرو رائټرز دی حوالہ ورکړی دی چې حضرت آدم علیه السلام کله پیدا شو هغه جنات کې اوسېدو بیا ټولو ته واقعه معلومه دی قرآن مجید کې مشهوره واقعه دی چې هغه بیا جنات نه وویستل شو بس کله جنات نه وبسلی شو هغه او بی بی هوا تاریخ لیکلی دی مختلفو دوو خطو کې هغه خدای امتحان ته واچول یا څه ورته وایي نو حضرت آدم حضرت هوا غم کې چې کومې خفا شوی و کومې خبرې شوې وې اگر چې دا یو بله جمله معترضه ده چې هغه وخت کې ژبه کومه وه آدم علیه السلام به وکې غم بیان کړی وي دا ځان ته خپل موضوع دی هغه موضوع پرېږدو څه کومه ژبه وه به هر حال که هر څه ژبه وه یوه شکل کې به اوس موجوده وي که اوس عبرانی دی که عربي دی که کومه ژبه دی یوه ژبه وه هغه اوس موجوده دی نو حضرت آدم څه کومې غم اظهار دی حضرت هوا سلسلې کې وکړو غم جدای سلسلې کې وکړو هغه ته مو مرسیه ویلی شو بل بیا د حضرت آدم علیه السلام یوه بله وکیا هغه دوه بچي وو حبیل او قبیل کله قبیل حضرت حبیل شهید کو بیا تاریخ لیکلی دی چې د حضرت آدم باقاعده شعرونه ویلی دي نو هغه شعرونه چې حضرت آدم علیه السلام ذکر کړی دی مولا کسنګ ذکر وکړو ژبې مو هغه ته نسو شناخت نسو چې په کومې ژبې کې هغه شعرونه ویلي وي خو یوې ژبې کې به ویلي شوي وي هغې ژبې څه که ټول فل نه وي څه اثرات به یې اوس هم موجود وي نو هغه غم اظهار چې حضرت آدم علیه السلام وکړو حضرت آدم علیه السلام چونکې زندګۍ اول انسان وو د خدای مخلوق وو نو مو دا ثابت کوای شو دغه هغه نه د حضرت آدم علیه السلام د دوک اظهار نه د غم اظهار نه ثابت کوای شو چې مرسیه د زندګۍ شروع کولی سره شروع شي وه نو دی وجه نه مو د دې قدمات حضرت آدم علیه السلام سره ملي وو چې دا هغه ځای نه دا سلسله شروع دی تفصیلی دی جو اب روکو اسپیشلی دا ډیر کومو مور د حضرت حابیل علیہ السلام ته لا هغه هغه کومه واقعیا هغه نه د مسیح شوی ډیر پښتو ادب کې شعرونه کوټ شوی دی حضرت آدم علیہ السلام سره دوا شعرونه ویلی وو څه ده او بل متسم سوال اوس دا مرسیه چې لکه تاسو یې سم دا وو ویل چې ډیر قدیم دے آدم علیہ السلام زمانے دے اس مو رسو پختو ادب تا نما سوال دارے سے پختو ادب کے لکا دو مرسیا کل نہ دے اور دیت بیک گراؤنڈ دے سورہ قدیم پختو ادب کم معلوم تاریخ دے اغا الیکلی تاریخ اسی خوی مو دعویٰ دا دے سو پختو پنج زرہ کالا قدیم شبہ دے خو اداوی کول اسی پنجاب کوم دوا کوي چې کوم پنجاب علمان دي دنشوران دي هغه چې مو 20 کروڑ سال مخ کې یاده خو خبره به هغه کوي چې کوم خبره هغه ثابت کوي شي نه دی پښتو اول نظم دی 139 هجری کې 139 هجری کې مو پښتو یو دسه نظم دی چې هغه ننیا پړاو کې نو هغه ملومیږي چې دا ژبه خاطر مې ترقی یافته شکل کې وا نو اوس چونکی د پښتو دی سب سمو وکړو نو مو د پښتو ادب کې 1000 سال پرانا مو هغه د هیستری دی سو مو څه هغه موجوده دی سولرم هجری کې سولرم صدی هجری صدی کې یو بدشاه و افغانستان کې تیر شوی شیخ اسد سوری شیخ اسد سوری شیخ اسد هغه خپل یو ملګری بدشاه و هغه بدشاه وفات شوی و هغه ملګ کې لیکلی شوی شیخ محمد ای هغه غم کې و مرسیه لیکلی شوی و هغه د 400 هجری کې و نو هغه موسی ریټن شکل کې ده باقاعده یغه ولا شکل کې ده هغه ته وته شعر نه ویل شي یو خطر ترقی یافته شکل ده موسی شعر موسی چونکی ټای وخت محدود وي مو د پښتو هغه ادب هغه غن شو کوای سو مثالونه ویل کو بل موسی هغه نه لګ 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 هغه نه مخته دا ورته راشي مل هغه نه لګ ورسته راشي 400 نه لګ ورسته بی بی زینب یو شاعر تیر شوی ده پښتو شاعر ده یغه ورور وو محمود شام هوتک اغا بدشاه و اغا وفات شو
هغه خور دی ورور هم کې مرسیا ولي کلا مسد ویم مرسیا د ملويږي بیا څه لګ مخ کې موږ ترو شو پښتو ادب دویم دغه ترو شو خوشحال بابا موسی استر نه ماده خوشحال بابا یې زوی و نظام هغه 27 سال بچای وو هغه بیماری نه مړ شو خوشحال بابا نه ډیر ورانو هغه هم کې هغه به مرسیا ولي کلا نو د بیا خوشحال بابا نو ورسته بیا ایمو دور کې ای خوشحال بابا دور سره سره مو پرم کې شاعران پات شوی دي چې هغه شانوار سه ده کمرلی خان بزرگوار ده اور دا اگر یو رغزای خو پښتو شاعرانو نه پښتو چون کې پښتو ولې څه خبرې کو پر چنور کې کوم کې مو ملا اسماعیل ده مصاد ملا مصا دیپنامې ده نو دوی خلکو دغو شعرانو شعر مرسیا بیا هغه ته راغوړولا هغه یو شی ذکر پاتې شو ما غور ذکر اول کړی وی چې د پښتو مرسیې څو قسمونه دي هغه اول قسم ادبي قسمونه چې کوم دي اول قسم دا دی شخصي مرسیې پښتو کې اول شخصي مرسیې وی شخصي مرسیې وه هغه چې تو رشته دارو پات شي تو دوست به پات شي تو پلارو پات شي تو مورو پات شي هغوی غم کې چې ته کومه شاعري وکړې تو دوک بیان کړې هغوی خصلتونه بیان کړې هغوی خوبی بیان کړې هغوی سه تو وخت تیر شوی وي هغه ی تو کوم وخت دی هغه ارمان وکړې نو دا شخصي مرسیې وي دې کې ځنه خلک یمو ځنه یمو ادب علما دي ادب د نشران دي هغه دا خبره نه مني چې شخصي مرسیې ته مو مرسیې ویلی شو هغه څه د حسنیا نظمونه دي د غم نظمونه دي مرسیې ته هغوی نغې کوي بهرحال یو قسم دی چې شخصي مرسیې اور مسے وا خا پنگ دے وا خا خزانہ موجود دے تو شخصی مرسی اشتا دویم قسم تو مرسی سرفرز بھائی آغا رسمی مرسی دی رسمی مرسی کی مو ہاغا مرسی ساغا سو وا کی تنظر کی آغا والی کلیشی لکا مثال بک طور پر 1935 کی کوئٹہ کے زلزلہ شی وا وسترا چونکہ نقصان شے وہ 2008 کی دلتا پاکستان کی وا ٹول پاکستان کی وشوا خاص طور پر کشمیر شمالی لگا جاتے دا ایغ دور کی دا اوسی کرونا دور تیر شو خلکو نظمونه ولیکل خلکو شعر یې وکړي دا رسمي شعر دی رسمي هغه دي مرسیې دي یوه بله مشهوره زه ته اردو یو مثال ډېر کوم مسدس حالی هغه ته اردو ادب کې خلک یې سودو دي مسلمانانو یوه داسې واقعه وه چې مسلمانانو یا یو قوم فرض کړو مسلمان نه دی یو قوم اخلاقي اقدار سیاسي اقدار دوره لاندې لوړ شي چې یو شاعر ته دک وشي هغه یې ولیکي ایون ایموش جواب شکوا جواب شکوا ای اغ دور چونکه مسلمانو غیلی کله دیسه مو مسلمان اخلاقی طور پر پست شوی یو مولان دی رغلی یو نا اغا دی اقبال و اغا و مرسی اوا بذات خود اقبال اخپل مور مرسی لیکلی و نا دا شخصی مرسی رسمی مرسی دریام کسم داغ مرسی سه مو تا کربلایی مرسی نویلی شو سو واقع کربلا تا نظر کلی کلی شوی واقع کربلا اوامل چو ویلی دا واقع وشوا واقع کربلا خود سی واقع نه دسه رات او رات یو واقع پیښ شپه دې ستر بیک گراوند وو امام حسن علی السلام نو ونیسا بلکې اکثر ز واقع ذکر کوم چې د مولا علی شهادت مو طویل شو د واقع کربلا اول شهید مولا علی وو نو واقع کربلا کوم عوامل تیر شوی دي کوم واقعات تیر شوی دي اغه نه پاس کوم اثرات تیر شوی دي دا ټول کردار کوم دی واقع کربلا کردار دی امام حسین علی السلام دی حضرت عباس علی السلام دی امام حسین کوم یاران دی حبیب بزرگوار دے ہور بزرگوار دے گٹا بی بی مشرہ بی بی دے وڑا بی بی دے بی بی دغو بی بیان کم کردار دے کربلا ہر شہید کم کردار دے دامو سو حساب کو دامو دے کہ نو دا دے شاعرے و دس سترا خزانہ دے نو دو شاعرے چ دمو خبر وکا تو اس استہلی استلہی منا دے شاعرے دے مزمرسیے اغا شاعری تا کربلا کی شوی دے نو بیا دا شاعری خوشحال بابا نه پاس بیا ایون خوشحال بابا شعر کې د کربلا ذکر شته مخکې به یو پروګرام کې انشاءالله هغه به مو بقاعده مو خپله شوق دی چې خوشحال بابا شعر کې د کوم ذکر شوی دی هغه به انشاءالله مو پروګرام کې شامل کړو هغه نه پاس بیا یې موږ پرمې او رګزای بنګخ دی هغه کې کوم یمو شاعران تیر شوي دي لکه ما یې نامې واخیستې بیا دغو خلکو واقع کربلا شروع کې لږ داسې ډېر مناسبو الفاظو کې نه وه زه څه وړوکی وم زرزری ماما جار بربری ماما جار داسې هغه سب ویلی شپې ذکرونه به اوسه ویلی شو داسې ښا هغه نه وه
یو بل وو شعر کې لږ خلک اختلاف کوي او مو خپل تحقیق مطابق اچون کې ملا اسماعیل غدې زرغونی نه زی پرته موتی بندونه هاي ارمان مس وړو مو بو سسنه والے دسی شعر وا نو دای شروع ایمو دی واقع کربلا دا شروع غو شعری وا نو واقع کربلا شعری مو دو شعرانو نو شروع شوا به بچون کې واقع کربلا ایمو دی پر میکم مختلف دورونه دی اغه نه بل ذکر کو نو د 1000 سال پرانا ایمو تاریخ ته او نن پورې ان شاء الله دا اوس پر الحمدلله زنده ده او ډیر ښه شعران پیدا کیږي او سامو سر ډیر کلی ځوانان شعران دي څنګه مرسي علي کی چونکی دا مو اول پروگرام دی ډاکټر صاحب نو وړو تاسو نه یو بل کلام تاسو بچا شو بچا شو اور بیا ان شاء الله مخ کی بمو استاد شعرا سدی هغه اس میں مرسی ویلی دی غاب ان شاء الله ان شاء الله زه یو کلام پیش کوم خپل وړ بهر مرسیا ورسته به ان شاء الله مو ډیسکس کو ای وړ بهر ای غزل شکل کی وړ بهر یو مرسیا پیش کوم مارکا د کربلا وجه شک استقضا واقعات په سرزمین فیصله په مولا د قران صفا وینا المودت فی القربا یو طرف تا امتیان بل طرف آل آبا فی القربا الوڑ مقام فقط دو اہل کسا تشن لب لب فرات طریق شاہ وفا پا اشرت نظر کرم اے سید شہدہ زبر ډاکټر صاحب ډېر شکریہ ادا کوم ډېر مننه سه تاسو شکریہ ادا کوم معلومات شیئر کړل دی ټاپک نه ګرانو کتون کو تاسو ته بزو دا ویم چې ان شاء الله مخکې پروګرامونو کې به مو یو زاکیرا انوایټ کوو چې هغه تاسو مختلف هیتونه لکه ډاکټر صاحب ایکسپلین کړل هغه تاسو ته هغه هیتونه تاسو ته دلته تاسو ته پیښ کی تاسو هغه نورا پوښوي او ریمو انډرستانډینګ هغه نورا زوړ شي زب ان شاء الله د کومې پروګرام د پښتو ټاپ ټایم د کی به نیکسټ ټایم به مو یو بل دی ټاپک نه به مو یو بل پروګرام ته ست پیش کو او مو دا ویل چې ډاکټر صاحب د ډېر ایکسپلین کو څومره سیاحت سری مرسی دوا مو ته پیش کړلې هغه نه علاوه مو ته دی اقسام ویلا کله نمبر سیا وا دای مو ته ویلا مو ته دا ویلا چې پښتو ادب کې مرسی کله نه ده اور دی علاوہ مختلف شاعرانو کوم مرسیا گو دی او مرسی چوبلی دی او یا وہ ذکر وشو نزب ڈاکٹر صاحب اور تصویر ٹول بیا شکریہ ادا کروں